جوړې د امن د نامې نه مو هم لرې ساتي جوړې د امن د نامې نه مو هم لرې ساتي او موږ د ټوپک راکوي موږ باندې باډرې ساتي جوړې د امن د نامې نه مو هم لرې ساتي او موږ د ټوپک راکوي موږ باندې باډرې ساتي او زه خو د جنګ نه انکار نه کوم خو نه ملګرو زه خو د جنګ نه انکار نه کوم خو نه ملګرو اوس غرې په غاړه وي د دوی موږ لکه زغرې ساتي مننه جوړې د امن د نامې نه مو هم لرې ساتي جوړې د امن د نامې نه مو هم لرې ساتي او موږ د ټوپک راکوي موږ باندې باډرې ساتي اوس زه خو د جنګ نه انکار نه کوم خو نه ملګرو زه خو د جنګ نه انکار نه کوم خو نه ملګرو غرې په غاړه وي د دوی موږ لکه زغرې ساتي دا د افغان بارډر دې بند شي څوک دې نه رادرومي دا د افغان بارډر دې بند شي څوک دې نه رادرومي خو د واګا دروازه هند ته ولې درې ساتي مننه او پیدا کول چې نو اوس به یې خپل هم زغمي پیدا کول چې نو اوس به یې خپل هم زغمي او څوک چې خان ساتي هغه دروازې سترې ساتي مننه او یې چې د جنگ په زور باندې الوت غواړي دا قوم داسې دی د جنگ په زور باندې الوت غواړي دا قوم داسې دی او ځکه پښتون کور کې شعرونه سپیکون ترې ساتي مننه زما کلتور ته خو همدوی ترهګري ویلو زما کلتور ته خو همدوی ترهګري ویلو په کومو سترګو مو ځان سره لښکرې ساتي مننه او یې چې دوی ته روټۍ په روپۍ مونږ باندې وړه بندوي دوی ته روټۍ په روپۍ مونږ باندې وړه بندوي او خپله نارې خوري او په مونږ روجې نهارې ساتي او خپله یې جوړ کړل په یورپ کې محلونه ځان ته خپله یې جوړ کړل په یورپ کې محلونه ځان ته او مونږ په خیمو کې نه پرېږدي په مونږ کانډرې ساتي مننه د امریکا په خوله یرغل د افغان نه کړي په مونږ د امریکا په خوله یرغل د افغان نه کړي په مونږ مونږ پښتانه یو که لحاظ د دې خبرې ساتي مننه او بار دې په لرو پورې نه خاندي ټول یو رنګې دي بار دې په لرو پورې نه خاندي ټول یو رنګې دي او لړکه باډرې ساتي برخو هم مندرې ساتي مننه او یې چې درد تیراوال وایي د جنګ ګټې خیر نه زېږوي درد تیراوال وایي د جنګ ګټې خیر نه زېږوي او دومره پوهېږي کار څوک خرونه کچرې ساتي مننه ډېره مننه